بسم الله الرحمن الرحيم رب يسر ولا تؤسر وتممه بخير يا فتاح وبك نستعين أما بعد حمد الله على نواله والصلاة على رسوله محمد وآله فإن أصول الشرع ثلاثة الكتاب والسنة وإجماع الأمة والأصل الرابع والقياس حسامی راوڑا تعریف موضوع غرض غایا وغیرہ دا ټول بیان شو. اس نن کتاب شروع کو بسم اللہ تحقیق ہو تاسو ته نور وړو کتابونو کې شوی دلتا اوله خبره دا کو چې صاحب د حسامی چې دا خطبه ویلې دا نو په جملې فعلی او اسمی سره نه دا ویلې، لکه صاحب د مختصر المانی چې خطبه شروع کړې دا نحمدک علی من شرح صدورنا لتلخیص المفتاح، او الحمد لله الذي هدانا سواء الطريق. نور الانوار خطبه دغه سی شروع کړی دا د منار، نو نه جمله اسمیه ده او نه جمله فعلیه ده بلکې جمله شرطیه ده. دا په جمله شرطیه سره اولی دا شروع کړی دا دې کې یو اصولی قاعده ته اشاره ده او مسئله ته هغه دا ده چې جمله شرطیه کې یو شرط یو بل جزایی. تو اما بعد حمد الله علی نواله شرط دے او فإن اصول الشرع ثلاثه دا جزا دا، نو دا جمله تعلیقیه دا او دیتا پا اصولو کی ایجاب معلق ہوئی، لکہ یو سڑی خزی توی ان دخلت الدار فانت طالقون، یہ غلام توی چی ان دخلت الدار فانت حر، ندیتا ایجاب معلق ہوئی او دا جملہ تعلیقیہ دا دیکھیں یو شرط یو بلا جزائی. نو اما بعد حمد اللہ علی نواله شرط تے او فإن اصول الشرع ثلاثه دا جزا دا او قیدہ او مسئلہ اصولی دادا چکلا تعلیق د یو شی په امر موجود لا محاله پوری راشي نو اغا جزا فی الحال یقینا واقعی. لکه یو سړی خدای ته وې ان کانت السماء فوقک فانت طالق، که اسمان ستانه پورته نو ته طلاق ہے، نو اسمان خو یقینا پورته دی نو خدای فی الحال طلاق شوا. نو دلتا محمد اللہ لا ثابت تے پا عطا دا اللہ سرا، نو اصول دا شرع یقینا لا محالہ دا سودی درے او اصل رابع اگا قیاس دے او که تعلیق دا شے پا امر متردد پوری راغلی ممکن مترددی یا با موجود شو یا نا، نو التبا جزا نواکا کی ترسو چی شرط موجود ہے. لکہ او سڑی خزی توی ان دخلت الدار فانت طالقون، دا امر ممکن دے خو متردد دے. بدی معنی سره چې خزا بکور تا داخل شو یا نا، که داخل شوا نو طلاق بواقع شی، که داخل نشوا نو طلاق نو واقع کی. والصلاة علی رسوله محمد و آلہ کے دا اعراب پہ اعتبار او د ترکیب پہ اعتبار دو وجہ دی. یو دا دا چی والصلاة مرفوع دے مبتدا دا، او علی رسولہ کے علی جارا متعلق تے پا نازلتن پورے، نو والصلاة نازلتن علی رسولہ محمد و آلہ، او دا جملہ معترضہ دا دیتا جملہ د صلات ہوئی
یا جمله د تسلیه وي چې په دې کې صلات ذکر دی په نبی علیہ السلام، او یا مجرور دی نو په حمد الله باندې عطف دی. نو اما بعد حمد الله علی نواله والصلاة على رسوله محمد وآله فإن اصول الشرع ثلاثة ادله د شرع درې. دا خبره خو بار بار تیر شوی ده چې اصول جمع د اصل لا، او اصل په لغت کې ما یبتنی علیه غیره ته وي، او په شرع کې په عرف کې د اصل سلور معنا دي. یو راجح لك الحقیقة اصل بالنسبة الى المجاز، دلته اصل په معنا د راجح سره دی. دویم په معنا د قیدی کلیه سره لك كل فاعل مرفوع اصل من اصول النحو، دا یو قاعده ده د قواعد د نحونا. او دریم په معنا د دلیل سره لك اقیم الصلاة اصل لوجوب الصلاة، دا دلیل د پاره د وجوب الصلاة. او سلورم اصل په معنا د استلحاب الحال سره، استصحاب الماء الطهارة، استصحاب دماو دا طهارت دی، یعنی اصلی صفت اصلی دماو دا طهارت دی. د دې وجنا چې څوک وای چې دا وب پلیتی دي دا هغه خبر تبا خبر د اثبات وای، لکه اثبات ته امر عارض کوي، نجاست په اوبو کې امر عارض دی. او څوک چې وب پاکی دي دا هغه تبا خبر د نفي وای، لکه دی وای چې په خاص څنګه وي اوسم هغه سي دي، د نفي د امر عارض کوي چې نجاست پکې نشتا. اوس د اصولنا مراد دلته ادله دي، نو ادله د شرع سودی دا درې سدي درې. په دې باندې یو اعتراض دی چې د اصول اضافت شوه د شرع ته، نو دا کم اضافت دی؟ لکه اضافت درې قسمه دی نوحات وایي. یو اضافت بمعنى اللام دی، لکه غلام زیدن، غلام لزیدن. دویم اضافت په معنا د من سره دی، لکه خاتم فضتن، خاتم من فضتن، وته چې د سپینو نه جوړه ده. او دریم اضافت په معنا د پی سره دی، لکه صلاة الليل، یعنی صلاة فی الليل، مز پشپا کی. دا کم اضافت تے او بظاہر یو نه صحیح کیږي، ځکه چې اضافت په معنا د فی سره شي نو مضاف الیه ظرفي، او شرع د اصول د پارا ظرف نه دی. شرع د اصول د پارا بوتل لگا، شرع د اصول د پارا ظرف نه دی. او که په معنا د من سره شي نو مضاف الیه اصلی، مضاف الیه متخذی، مضاف الیه اصلی او مضاف متخذی. لکه خاتم فضتن، یعنی دا ګوته جوړه شوې ده د سپینو نه، نو اصل څه دی؟ سپین دی. خاتم ذهب، ګوته د سرو، یعنی اصل د ګوته څه دی؟ سره دی. نو دلتا شرع خو اصل د پارا د ادلوم نه دی، او کتوه اضافت لامی دی نو اضافت لامی تخصیص غواړي. لکه غلام زیدن کې تخصیص دی په دې اعتبار سره چې غلام مملوک دی او زید چې دی دا مالک دی. نو دلته خو اصل او شرع کې مالک او مملوک هم نشته چې تخصیص راشي. جواب دا دی چې دا اضافت لامی دی. اضافت څه دی؟ لامی دی. او تخصیص چې دی نو دا د مالک او د مملوک پورې مختص نه دی، تخصیص په نورو سيزونو کې مرادي. نو اصلي عبارت دا دی فإن اصول الشرع فإن الأدلة التي نسبها الشارع، شرع په معنا د شارع سره دا،
او اضافت لامی دے او تخصیص په دې اعتبار سره دے چې شارع ناسب دے او ادله منصوب او قائم کړي شوی دي په صوت سره منصوب ناسب هم په صوت سره په سین سره نه شارع سره ناسب او ادله سره منصوب وبين الناسب والمنصوب اختصاص كما بين المالك والمملوك اختصاص وما بين د ناسب او د منصوب کې اختصاص ده لکه ما بين د مالک او د مملوک کې سره اختصاص ده دریم ادا ده چې شرع په معنا د مشروع سره ده یعنی مصدر مبني للمفعول ده بیا کوم اضافت ده وی بیا ملاوي ده کته لامی اختصاص غواړي وی اختصاص په بلې طریقې ده هغه دا ده فإن الأدلة التي تثبت بها المشروعات ادله هغه چې ثابتول شي پاغه سره مشروعات څه کول شي ثابتول شي پاغه سره سو مشروعات نو ادله مثبت دي او مشروعات احکام شرعیه دا مثبت دي وبين المثبت والمثبت اذن اختصاص كما بين المالك والمملوك د مثبت او د مثبت په منځ کې اختصاص دی لکه ما بین د مالک او د مملوک کې څه دی اختصاص دی یا شرع عبارت د دین نه فإن اصول الشرع ادله د دین ادله د چا د دین د سره اعتراض نشته دغه اعتراض خو بده بناو چې شرع په معنا د ظهور سره ده او دا ادله د اثبات دي د اظهار نه دي او سلورم جواب دا دی چې شرع په خپل معنا سره ده نه په معنا د دین ده نه په معنا د شارع ده نه په معنا د مشروع ده نو کته وی چې دا خو ادله د اظهار شو او دلیل د اظهار د پاره دا قیاس دے کتاب و سنت و اجماع دا دلیل د اثبات دا پارا دے دلیل مثبتہ دے دلیل مظہرہ نہ دے تو تاسو با جوابو کہ لئن الاظہار لازم للاثبات اظہار لازم دے دے اثبات سرا چکل حکم شرعی پا کتاب و سنت و اجماع سرا ثابت شی نو ظاہر ام شو ثابت شی نو ور سرا ظاہر ام شو اس پہ یو سوال لے اغدا سے دے چتا اصول الشرع کی چکم عبارت راوڑے دے ماتن نو اغا ترکیب اضافی دے او تا چ تعبیرو کو پدی دوو کی نو فإن الأدلة التي نسبها الشارع نو فإن الأدلة دا موصوف شو او التي نسبها الشارع دا سے شو صفت تو تا خود اضافینا ترکیب توصیفی جوڑ او فإن الأدلة التي تثبت بها المشروعات دادم دے اضافینا ترکیب توصیفی جوڑ کو تا خود بدل کو او ستا دا دے بیان ندا معلومی کی چی دا ترکیب توصیفی دے نو دے ماتن ترکیب اضافی روڑو لے دیکھ وجہ سوا نو تاسو وای چې ترکیب اضافي د دې لپاره راوړل دي چې رومبي کې چې شرع په معنا د شارع سره شي نو دلته اضافت د لپاره د تعظیم د مضاف دی لکه بیت الله او ناقۃ الله بیت الله او ناقۃ الله کې د بیت الله اضافت الله ته شوی د ناقه اضافت الله ته شوی نو دانا چې د دې ناقي او د بیت خالق الله دی او د نور نه دی ټول شیونه الله خالق دی او تعظیمن شوی دی او په دویم کې چې مشروعات تی واخلي نو دلیل کې عظمت ته په نسبت سره مشروطه حکم تا دغه حکم خو په دلیل ثابت دی نو په دې اعتبار سره چې کوم دی نو بیا اضافت د پاره د تعظیم د مضاف الیه دی اول کې د تعظیم د مضاف د پاره دی او په دویم کې د تعظیم د مضاف الیه د پاره دی وصلی الله تبارک و تعالی الکتاب باندې پاتې شه
دا شیخ زب نجم الدین دی چخ گارا لکه دل وردی